ازما نبی سرورا سترو زاد روح پرورا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا ازما نبی سرورا سترو زاد روح پرورا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا د صحابو کله داده هم مسکن می د قاده هم مسکن می د قاده زنو مال متر قربان شاه هم وطن می دا قاده هم وطن می دا قاده کاسی حالت اوسیدلی پر سکون دا بخت ورا شم قربان دا مدینه د فضای منورا د فضای منورا کاچی حالت اوسیدلی پر سکون د بخت ورا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا ازما نبی سرورا سترو زاد روح پرورا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا زخاک روب د حرما کما خامی کا صحرا کما خامی کا صحرا پتنا بعد مشغول وے پروزا میں وے نظرا پروزا میں وے نظرا چه حرم کی گرزی دلے ستا پخوا کی وے دل برا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا ازما نبی سرورا سترو زاد روح پرورا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا خواگ لگی می پسترگو کانی بوٹی د اسرابا کانی بوٹی د اسرابا پریزن گئے می ٹکوری گی دا کرم می دے دربا دا کرم می دے دربا جون میں حالت تیرا ولی نوت لیستاد درا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا جون میں حالت تیرا ولی نوت لیستاد درا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا ازما نبی سرورا سترو زاد روح پرورا شم قربان د مدینه د فضای منورا د فضای منورا پا عجم کی وقت رکڑام پاکی اوسم فی الحالا
پکی اوسما فی الحالات بس در زما مدینی تا دلتا تنگ یب سربان والا دلتا تنگ یب سربان والا پو بنو جارو کولای محرم نبی سرورا شم قربات مدینه نا د فضای منورا د فضای منورا په بڼو جارو کولای محرم نبی سرورا شم قربان د مدینه نا د فضای منورا د فضای منورا ای زما نبی سرورا سترم زاد روح پرورا شم قربان د مدینه نا د فضای منورا د فضای منورا شم قربان د مدینه نا د فضای منورا د فضای منورا ازمان نبی سرورا سترو زاد روح پرورا شم قربان د